څنګه ده کاکا خیر دی ماشاء الله پرچی ورکوه تکړه شي شابه سبق ووایه څنګه کار ټیک روان دی دلته تښکاري څه مسله خو نشته انعام به در کوم درخه ته دونه راغلي حال ته کنه بس دا ستا انعام دی ښه شابه شابه تکړه شي ښه سبق ووایه مونږ بس ډېر سر ناست دی سر دته کس په کار کې مو کې ودي تتراوغ استبعد كيو ما بار كي نو